السلام علیکم که دنگو زیم ستاسو هو شاه خان یو پیره بیت تاسو تر کلی وام د خپل پروگرام خوندور شیلونو په نوی قص کې په نوی سیل کې په نوی خوندونو کې او په نوی مزو کې ویورز تاسو زم چې کوم پریویس پروگرام دا غیم درېزات خو فیدبیک ملاو شوی تاسو درېزات خوښ شوی هغه پروگرام نه راغی سیل تاسو درېزات مزه غستې و او نن امید لرم تاسو چې کوم زم د سیل لا مقصد کې نن چې کوم په سیل کې چرته روان یو دا سیل به هم تاسو پوره پوره انجوای کوي ویورز نه چې زم په خوندور شیلونو کې نن سیل چې کوم مقصد دا غمو د هاند میوزیم هاند میوزیم په سوابه کې دی هغه چرته کې د اباسین بسین بغاړه باندې دی چرته میوزیم هم دی چرته کې لامبا لپاره سیر تفریح لپاره خلک راځي موږ په خپل شونګي دا ځای کې کتلې نه دی په پیل ځل دی هاند میوزیم طرف ته روان یو او د هاند دا ځای چې کوم دی اکسپلور کوو نو ویورز تعریفونه مړ ډېر زیات اوریدلي خلک لامبا لپاره راځي ویزه ګیم ډېر زیات یخت چونګي چې روجه هم دا ډېر لرو لرو نه ول خلک د خلکو رجحان چې کوم دی ډېر زیات دی او ویورز موږ اوس کوم دی په خبر نه سره تقریبا 120 کیلومتر فاصله وو ول سوابه تر انټر شو سوابه کې هاند میوزیم طرف ته چې کوم لار تللی د باغ لار باندې موږ دلته سټارټینګ کې ولاړ یو او زما بالکل بیک سایډ باندې چې کوم دی هاند میوزیم دی چې دا هاند ځای چې کوم دی داري نو اوس مخ کې ځو د هاند ځای به تاسو ته اکسپلور کوو او په لار کې نور څه خوندور څه ښه سره تلل موږ تاسو ته اکسپلور کوو موږ سره اوس په خوندور شیلو پروګرام کې ویورز اوس چې کوم دی موږ د هاند طرف ته روان یو اور دلار نه خلک چې د زګي بډې زیات خسته زګي ځوان طرف ته ونی دی او روډ هم ډېر زیات خسته جوړ شوی دی ورته اور ګر چا پیری چې کوم دي شینوالې دی بوټي دی فصل دی نو فلال چې کوم دي زګي خوم ډېر زیات لګیو انجوای کوو زما زما ټیم چې چونګې روزه هم دا خو بیا هم روزه لادل کې د موسم د وجه د شینوالې د وجه لا فلال دومره اثر نه کوي نو وسو مخې دې هاند طرف ته اور لار کې داسې څه خسته تاسو راځي موږ تاسو هغه اکسپلور کوو ویورز اوس چې کوم دی موږ د هاند میوزیم سایټ اټرن کوو په رایټ سایډ باندې اوس مخ کې ځو هاند میوزیم ته چې کوم دی یو کیلومتر فاصله ده نو زمونږ ډیسټینیشن اوس موږ یو کیلومتر فاصله کې اوس بدل رسو هاند سایټ ته اور هغه ځای به تاسو اکسپلور کوو ځي ویورز اوس چې کوم دی د لکه د سیل تر موږ دن کوم سیل لري زیات خون کې لګیا دی او ډون طرف سره لکه تمباکو فصل دی نو سوال به چې کوم دی تمباکو فصل لپاره مشهور ده لکه تمباکو فصل کافی کیږي اور وس سے کم دے مجھے دخپل ڈیسٹینیشن الگ ہوتا کہ فاصلہ کی ہوں اور الگ ہوتا اس لڑی ہوں ویورز وس سے کم دے مجھے دا ہنڈ سائٹ تا روان ہوتا لیکن بلا رہا کہ دن سبا چاہیے ہو شیز یا فوڈ سے کم دے زیاد عام دے روجہ کی سپیشی چی کم دے خلق دے زیاد خوخی خود چیر دے تاسو کی ماہو پرسنی دا آغی فرسل نو کرتا لے تاسو کی دے زیاد خلقی دا غی فروټ فصل به تاسو نه کېتلې دا هغه څنګه چې هاند سایټ موږ روانو زما بالکل د لګي جوس پکم دی پټی کې ناس یم دا دې د اندوانو پټی نو وی وښ تاسو کتلې شې چې اندواني کیږي څنګه او د فصل څنګه نو نن سبا چې کوم دی روزان ډیر زیات دی خلک یې اخی روزي دی هر څه نو تاسو کتلې شې چې اندوانو فصل یې څنګه دا دغه شانت کی د خټکو به شانت دی الموست خو دې کې د اندوانو فصل دی خو وس څنګه چې موږ تاسو ډیر زیات شوی خو روزه ده نور جماعت بولی پر سبر کو اور تاس تو بسی کرنے سفر پر تم نورم ایکسپلور کو دی ویورز وسی کوم دا اندوانو د پټین له غونډه کې مخ کې راغلل چونګې چې بدې لار بارې د هر فصل لپاره څنګه چې د اوبو ضرورت دی بس پښې اندوانو د فصل له لګ ډیر زیات عام دی نو اندوانو فصل لپاره چې کوم دی اوبو ډیر زیات ضرورت دی ویورز جوس پر کوم ځای باندې ناس د وی رټ وته وی چرته نه چې غویان تابعګ د غویان په ذریعہ باندې اوبا پیدا کیږي دا رټ ډیر په خوانی سیستم د اوبو اباشیر لپاره بدای یوز کېدل وسو ډیر زیات کلو کې ډیر زګونو کې دا ختم شوی دی خو بیا هم په سلګ ډیر کلو کې بیکورډ ایریاز کې چې کوم دی دا رټونه وسوم شته اور پر صحیح ریسکی بن وسوم یوز کی نو ویورز زمان تاسو دا بیک سایڈ دا کتر شه دی باندې با پاشی کې دلم اور بس به هم کیږي تاسو دا وامه چې دا طریقه کار درې سبب نو د دې لرګی نشي به کم دی غوي به تر لاغ غوي به تاوی دلو دا غي د مدد سر چې کم دی دا رنگ به تاوی دل دا چې کم تاسو زورا ګول چکینه دا به تاوی دل دې د هلپ سر چې کم دا بیک سایڈ چې کم دا بل رنگ دی دا به سر تاوی دل دا غي د وجه کم دی وبه پیدا کېدل هغه به هغه په تر باندې به پټي پټو ته چې کم دی وبه ورکولې نو دا پښې چې کوم دی اورډور زور سیستم دی اورډور خاص سیستم دی چې په سکلو کې وسوم یوز کیږي
ویورز وڅ کوم دم کوم ډیسټینیشن فائنل هغه پورې موږ الموست روره شیدلو زما بالکل داس دې سایډ باندې لاري نه داس کوم دریا سایډ چرته کې نه د باسین سین دا غاړه دا هغه طرف چې خلک سیل سره ټول راځي نو هغه طرف ته دا لار تللی ده او زما بالکل بیک سایډ باندې تاسو کتلی شئ د هانډ میوزیم دغه شوی دی همدغه چې کوم دی هانډ میوزیم دی نو ویورز موږ به دریا طرف ته هم لږ ټایم بعد ورځو خو د هغې نه پیدل چې کوم دی موږ تاسو به د هانډ میوزیم ښایو چې هانډ میوزیم څنګه دی او دغه دن څه دی ویورز وس چې کوم دی موږ هانډ میوزیم ته راینټر شو زما بیک سایډ باندې تاسو سره مینه دا هانډ میوزیم دی او څنګه نن ورځ داسې وجه دوی چوټي وزم سره د ریزه کې خپل عمل نه شته خو سیل بیا موږ کوشش کوو چې موږ تاسو د هانډ میوزیم چې کوم دا اچري تاسو ایکسپلور کړو ویورز اوس چې کوم د فرنټ کې تاسو ښکاري دا ګنداره میپ ته ډېر کلیرلی ډېر زیات ښایسته ډیفاین کړی دی ښایسته ایکسپلین کړی دی چېرته کې تاسو څخه پوره پوره اندازه کیږي چې کوم ځای کې چېرته کې کوم ځای ویورز اوس چې کوم دی موږ د میوزیم ته راینټر شوی دلته کې دا ګنداره ګیلی تاسو کې تل زما به بیک سایډ باندې سومن تاسو دا ښکاري موږ تاسو دا لندن هم خایو دا چې کوم دی غوند ګنداره ګیلی ګنداره اصل کې تاسو ډېر زیات خلک ویږي ته پته ني گندار اصل کې د پخور چې کوم دي زول نومو او د دې کې سره پخور بنا راتللو دا قبل مسیح دویم صدی کې قبل مسیح کې د دې خبره دریافت شوه چې دا د دې ته گندار وي گندار کې پخور 400 مردان ثوابی سواد د سره سره باجوړ ملکن دا غونډه ایریا چې کوم دا په گندار کې راته دي دا غونډه ته به گندار وي په دې باندې ډېر زیات قومونو حکومتونه کړي هغه کریسچنز کړي هغه سیکانو کړي دي خو دې باندې کوم سیکنډ لاس حکومت کړي هغه د هندوانو شاهي خاندان کړي چې هغوی له چې کوم دی بیا محمود غزنوي شکست ورکړلو د هغې نه پهله چې کوم دی د هندوانو د ثوابی چې کوم د هغوی دارالحکومت و چې کوم د هندوانو شاهي خاندانو کوم چې سیکنډ لاس حکومت قوم و چې هغوی په دې باندې حکومت کړی نو هغه هندوانو هغوی د ثوابی چې کوم دی هغه د خپل دارالخلافه کېښو خپل کیپیټل کېښو بیا محمود غزنوي راغللی او هغه هغه هندوانو ته شکست ورکړلو اور دغه سره سره چې کوم دی په دې ثوابی کې دلته د اسلام جنډه چې کوم دی لهراو شو او دلته کې بیا اسلام راغله دغه نه پهلا دلته نور مذاهب او نور مذهبونو چې کوم تبلیغ وکړي دلته کې ډېر زیات اسپیشلی د ګندارا چې کوم دی دغه کې هندوانو او بودھ مت مذهب والے چې کوم خلک او ډېر زیات په وخت تیر کړی دی او د دې ځکه کلچر چې کوم دی کې اسونه چې اثر دریاب شوی دی دنه تاسو اندازه کیدئ شي چې د دې کې راغلی سونه ارسه په تیر کړی دی ویورز انسان حیران شي چې د نن سیکنډ صدی قبل او کافی ټایم سره مخ کې کافی صدی نه پهلا چې کوم دی دا سه آرټ دا سه ورک هغه کړی دی چې انسان سوچ حیران شي دا به هغه کړی څنګه لکه تاسو څومره کتلی شئ چې دوی دا هر څه کوم دی کدا ورک چې کوم دی څومره خاصه دوی جوړ کړی دی لکه سکچ هغه حساب سره ګوري د ورک حساب سره ګوري نو په هر لیول باندې ډېر زیات بس کی ویورز وس چې کوم تاسو د کوم پلر یو کتر زما بیک سایډ باندې کوم دا پلر دی دی باندې د لاس کار شوی دی او چونګی چې نن د دې ځګي خپل انسټرکټر چې کوم دی په چټه باندې هغه د وجه ته ایگزیکټ انفورمیشن کې لګه مسله ده خو بیا هم د دې کوم لوکل خلک ته هغه دا خبره کوي چې مې بي ټرو مې بي فالزي ګاډ نوز او د دې پلر باره کې دا خبره ده چې کله د رومیو ترکانو هغه دا جوړ کړی خپل لاس باندې اور دې باندې سن کار وغیرہ هم شوی دی د دې کوم دی پلاس باندې کړی دی اور دا ټایم چې کوم بادشاہ او هغه دا غلاس چې کوم دی بیا کټللا اور دا پلیس چې کوم دا به سزا لپاره استعمالېدل چرته کې چې کوم دی خلکو سزا ورکړي کېدل اور د سر به انسانانو ته سزا ورکول وی ویژو چې کوم دی موږ د ګندار ګیلری نه راغلو لوز دل کې بل چې کوم بریکم ګیلری کې زو ولاړ یم بیک ته دا سونه دا سټف یې کوم دا امپرویډری ورک یې
کمی دا کپری نه کم دا اسلحه نه دا د هغه خبرو نشانی دی کم ټرایبس چې دلته کې وخت تر کړی کم قومونه چې دلته کې حکومت کړی دا غوڼ حکومت چې کم دی غوڼ قومونه خپل رسم و رواج چې کم دا هغه چې کم امبرایډری ورک او کپڑے وی اسلحه وا کوینز نو دا غوڼ چې کم دی دا وی ور دلته کې ډسپلی شوی دی چې کم کم قومونه دلته کې وخت تر کړی دی تاسو دا کتلې شی دیواندار وی وځ دتا سو کته چې لکه ستار چې کم دی دا کافی ټایم نه پروت دی ستار سره بازی پروت دی دارې منګي پروت دی نو په هر باندې نو ایگزیکټ ډیټیلز چې موږ منشن نه دي موږ خپل باندې پرشن دي چې ایگزیکټ انفورمیشن شته دی نه او انسټرکټر دی لکه شته دی نه نو تاسو هم زموږ په شان کې ګوره د نن خپل واخلې موږ هم دا سه خپل واخلې ځکه چې ایگزیکټ ایکسپلینیشن دی لکه نه ایکسپلینیشن چې موږ تاسو ایکسپلین کړو خو څه کم چې دی چې دا کومه ګیلری چې کومه دا دا چې کوم ریجن د ریجن باندې چې کوم ټرایبز او قومونه وخت کې غړي دي نو هغه د غوند ټرایبز کوم دي دا وی هغه شته وی وژو چې کوم تاسو د بندوقې نه کوم د تماچې تاسو کې تلې دا د ډېر زیات په خوانې بندوقې تماچې چې ایگزیکټ ډیټ په نه دی لیکل شوی خو بیا هم ته دې د یار سره پته لګي چې دا ډېر زیات په خوانې دی او وی وژ دا بندوقې چې کوم کې په مخ کې نه ګولې اچولې کېدلې اور دا کمی تماچی چې کمی دی دغه ټایم چې کمی صرف یو کارتوس یوز کړل اور وی ورته تاسو د دې تورو نه کتل شي چې کوم د مغل په ټایم کې د تورو چې کوم زنګونه پر کېدل نو هغه په دې تور وغیرہ باندې شوی دی بل تاسو د بندوق تاسو ښکاری د دې ډیزاین د تاسو اندازه لګولې چې د مخ په لاره باندې د اصلي سره لګ دې سره شوق شتري نو د دې ډیزاین تاسو اندازه لګیدل شي چې په ټایم کې څومره خسته خسته کسانو څو خسته خسته سره ډیزاین کړی دی اور وی ورته بل تورې خبر انسان زين تر خیال راشي دا ټایم خلک لکه یو غټ زله غواړي یو غټ جګر غواړي چات باندې په تور حمله کول نو هغه ټایم خلک ډېر زیات بهادرانو دا وی د ټایم دغه ضرورت تور نن سبا خو هان مایند گیم دی هر انسان په مایند باندې گیم کوي بل لاس دا کته شي دا غشي بغیر چې په سبا نشته لغه دا دی وی ورس از مان چې دا بیک سایډ چې کوم دا داینې دي ته د باندې مې کوم دی موخه گیم کول موخه گیم په خیبر پښتونخوا پاکي چې کوم دی دا پخوا ټایم نه ډېر زیات عام خو څنګه کې په ټایم چې کوم دی ګریجولی د دې رجحان لکم شو خلک دونه شوق نه ساتي او تاسو کوم دی شیخ خلک چې هغه به بند دي بار کې گیم بار کې به پته نه نو موخه یو گیم دی چې په خیبر پښتونخوا کې دلته کې به کېدل کافی ټایم نه او تاسو کوم دا ایرو انې د دې دا به داسې گیم چې خاور خټ کو یو ولته کې او په دې باندې به نشانه بازی کوي ورنه لکه به یو نخه به سټ کړي به او هغه نخه به کوم دی شتلو نو دا گیم ډیر زیات فیمس او زمونږ په ایریا کې زمونږ په ټرایبس کې اور ویورز دې سره سره تاسو چې کوم دا ډیزاین تاسو یې نه کوم دی دا دغه جوړ شوی دی دا د مارخور د خکر نه جوړ شوی دی مارخور هغه زناور دی چې کوم د پاکستان قوم چې کوم دی پاکستان چې کوم دی نیشنل زناور دی اور دې سره سره ویورز چې کوم دی دا کالی وغیر تاسو کتلې شه دام دا غي ټایم چې کوم وختونو ټرایبس چې کوم قومو چې لکه وخت تیر کړو کوم پر دې حکومت کړو نو دا غزګي دا رسم او رواج او هغه بم دا سه ارسه امبرایډری وغیرہ یوز کوله اور ویورز د کپړو نن تاسو اندازه کېدلې شي چې دومره سچ دومره ډیفرنس نو زموږ په دې کلچر باندې ځي چې چا چې مو وخت کړی دی آلموسټ سم هاو سم ویئر چې کوم دی زموږ په کلچر کې اساس زموږ کپړو کې زموږ رنس ہے کې اساس دومره ډیفرنس نشته دی نو هغه تاسو کېدلې شي چې کوم ټرایبس په دې ځای باندې وخت تیر کړی دی دا غو یو زموږ په کلچر کې اساس دا څه خاص ډیفرنس لا نشته دی کپړو رنس ہے سره ویورز تاسو دا څه کېدلې شي چې کوم د کشمیري چپل چې کوم زموږ چې کوم د سپلای وغیرہ کمی نو هغه بار ټایم کې داسې یوز کېدلې با ویورز داسې انسان حیران شي چې نن سبا فیشن ډیزاینران دي هر شي سره ایکسپوژر ملاو شوی دی او ملاو پلیټ فارم ملاو شوی دی خو هغه ټایم چې کوم د خلک چې کوم انسان حیران شي چې هغه ټایم د خلک کم مایند والا دوم خسته اپ څنګه کوي دي هغه په انټیریر کې دي په فیشن کې دي په ډیزاینینګ کې دي بهر څه کې دي او خلک ډېر ځا کریټیو خلک ډېر ځا کریټیو خلک لکه دا غوي تاسو د هر اکوئپمنت د هر ټول نه چې کوم دا غوي د هر ورک نه هر آرټ نه تاسو اندازه لګیدل شي چې هغه څومره کریټیو خلک او څومره کریټیو اوس دې ویورز وڅ کوم چې په کوم ګالری کې جوس ولاړ اندل کې کوم رهن سن کوم چې د فراغ ساک ته پر کوم لوفي وغیرہ یوز کېدل نو هغه ټرایبز هغه قوم چې کوم په دې ځګی باندې حکومت کړی کوم دې ځګی باندې پاتې شوی دي نو دا هغه ټایم خلکو چې بس رهن سن او سبا غوي فراغ ساک ته پر لوفي وغیرہ یوز کوله
نو هغه د لوخي دي اور ویورز دې سره سره تاسو دان اندازہ به شی وی چې د خاورو د لوخي د لګي مټکی چې کوم دي پتی لوخي مټکی کې هم کولر چینج شولې اور د لوخي بغیر چې کوم دي ګلاسونو تک چینج شولا نو ویورز خو یو خبره داسې ده چې د زو ایون چې کچو منو ماتم ایون مایند کې راځي چې په کافی کورونو کې به همدا سي مټکی اور داسې د خاورو ارسه یوز کېدله نو دا چینج چې کوم دي دا یو 30-40 کال وو آیو نغینه وی ټایم چې کوم دی چینجز کیږي د خاورو د لوخي چې کوم دی ختميږي او نوې چې کوم دی ایڈوانس چې کوم ټیکنالوژي او د ایڈوانس چې کوم سره دی داخله کې یوز کی خو سټیل دا سه ډیز یات کلی دی کوم بیکورډ چې کوم کلی دی کلی وغیرہ دی نو باغې کې سټیل هم دا سه د خاورو لوخي وغیرہ چې کوم دی یوز کیږي نو د دې نه اندازه تاسو چې شی چې کوم لکه د خاورو دار سم چې یوز کو دا ډېر د پخوا ټایم نه ډېر د ډېر ډېر بودې نه مخکې چې کوم دی هغه خلکو به یوز کوله اور وی ٹائم وی ٹائم چکم دی اغشیز بم کم دا دراغ لالو نو دا سیدہ چکم پتی زی چاو حکومت کرے دا غز خلق بکل چر کے زم بکل چر کے چکم دی سج دا سی فرق نشتے دی اینڈ وی کین سے دا چھے دا غوی کل چر چکم دی مو یو قسم نے اڈاپ کرے دی وی ورز بس چکم دی گلی دا مونگا رانا ہوتی دال دی کہ دا قرآن شریف چکم دی اغس دا غدی پراتی دی چکم پا ڈیفرنٹ خطون کے چکم دی قرآن شریف بلی کلی شیف داغی ٹائم نے داغی انشین ٹائم نے چکم دی دلدے کی قرآن شریف نے داغی ٹائم پراتی دی دے کی چکم مشہور چکم قرآن شریف نے کلی شیف خط بہار خط وغبار ادا سے دے زیاد خطون دارا خطون نمون دی بکم کم خط کے بکم کم سٹائل لیکن سنگ چھو تم یہ قسم دی کلو سٹائل بایو نو پا دے دی خطون کے چکم دی دا قرآن شریف تاسو کتا ہے دا پا خط بہار کلی کلی شیف دی اور دا خط چکم دی تا خط تسخ کلی کلی شیف دی نو خط بہار کے دا سشوالو خط وغبار خط بہار خط تسق اور دا سے دے سر سر چکم دے دلے کے چکم قرآن شریف نے دی دا بڑے زیاد خطونے کے لئے کلی شوی دی قرآن شریف خواہ سے خپل یو خواہس لے زیادہ چیز اللہ تعالیٰ سائٹ نے دے خو بیا ہم بڑے خطونے کے دے خوبصورتے کے نورم اضافہ شوی دا وی ورز بس چکم دی نمتاز تا ہارن میوزیم چکم دی خب پورا ایکسپلور کر لو چونکہ زمین سر انسٹرکٹر نو پتی زی کہ نمتاز تا ایکزیکٹ انفارمیشن دن نکڑو بٹ سٹیل وی ٹرائیڈ چکم تاز تا خب پورا انفارمیشن در کو وی ورز بس چکم دی چونکہ چو روجہ ہم دا زما ٹیم چکم دی عمر بھائی جمع پروڈیوسر بیرام اور زو بخپل ہم لگو نکس تری شونو زمون دا پختانو چی اڈیر مشہور شی زرے دا خیستہ چکم زمون خیست دے آگا دا پا حجرہ کے زمان تاز چکم دا شاہ تا دا ہی نے دے تا وہی حجرہ نو وزر جو سکم زگی تا ورین ٹرکے کم دا زمان دا پختانو چی کم دا کلچر و ثقافت چی کم یا مین نشانی دا نو آگا زمان دا حجرہ زمان دا پختانو کلچر یو بیر مین ثقافت نا خدا نو پا دے ہنڈ میوزیم کے چی کم دے دلے کے دیر خیستہ ارٹیفیشل گندہ کی حجرہ دوی اسٹیبلش کردے خود دیر زیاد خیستہ کاری دیر زیاد ریل کی حجرہ کاری سنگے چی با پخواب کسرنگی بانے با کٹھونا بانے با غی رنگ بانے با غی ڈیزائن بانے دا کٹھونا جوڑ شوی دی دا غی سر سر پا حجرہ کے چی کم دے واس خود چونکہ دا حجرہ دا غلق ایڈوانس شوال دا ہم بیٹ ٹائم چینج کی خو پخوا چې څنګه حجرې به وې داسې داسې رنګ کټونه به وو او داسې یو چیلم به پروت او داسې یو خاورو دیوالونه به وو او دې سره چې کوم دی منګي به وو منګو کې به اوبه پراته خلک پراتله مېلمانه به راتلله څنګه چې موږ پښتانه مشهور هم دې لپاره یو چې موږ ډېر زیاد مېلمه دوست خلک یو دا ډېر د پخوا نه ډېر ټایم مخکې نه چې کوم دی نو د دې خبرې دا نشانې ده او بل ویورس څنګه چې روژه هم ده نو داسې دا چې زه به لږ غونډه کې آرام وکړم او سټیل چې څنګه چې موږ ته د هنډ چې کوم دی لږ ایکسپلور کول نور هم پاتې دي نو تاسو موږ سره په خوندور سیلنو پروګرام کې اور موږ بلغه کې درس وکړو ویورز بس چې کوم تاسو کوم میوزیم دلته کې سوپر میوزیم تاسو وزټ وکړل چیرې ته کوم تاسو دلته کې ایک تیر سے کافی شکار ملاوي دی ځکه چې میوزیم کې تاسو ته انفارمیشن ملاوي دی شي تاسو دا قومونه چې کوم هغه څنګه کلچر هغه څنګه رهن سن تاسو هغه غیر سکه تل شي د سر سره ویورز چې کوم دلته کې دا میوزیم جوړ شوی دی زیات خاص سره میوزیم د دې ځای ویو نه زوسته میوزیم اوټ سایډ ولاړی ما اور د میوزیم دې سایډ نه چې کوم دې مو ته پوره خاص سین کاری کوم چې دا سین دا باسین سایډ دی اور دے سین تے چکم دے مگا فرد دروں مخ کے ورک وزی کو چکم دے جے کی چکم دے زم فائنل ڈیسٹینیشن چکم ہو مگ دا جی سین تا سو مداز گی نم سیل کو اور دے جے کی دے میوزیم چکم دے سین دا ویو چکم دا دیر زیادہ خیست تک کاری دیر زبردست تک کاری ا
ویورز واسه کوم دا سین چې کوم دې د بونګ مخ کې وشو کوزيګو هم چې کوم تاسو موږ پهل ځای کې خووله چر د کې چې کوم سین دلاره بیل شول او کوم چې میوزیم ته بیل شول ویورز دلې کې چې کوم دې ځان نه راځي سړی راځي واړه راځي ماشومان راځي خپل خلک راځي دلې کې لامبالو د پارا سره تفریح د پارا چونګي چې روزي دي نو د خلکو روزان چې کوم دې ډیر زیات دي چونګي چې اوس غرمه هم دا سټیل تاسو کتل شي د خلک چې کوم دې ډیر زیات ډیر زیات خلک راغلي او لګیا د لطف اندوز کیږي ویورز اوس چې کوم دې زموږ کوم فائنل ډیسټینیشن موږ هغه تر اوسه د لوسین غاړې ته نو دلګي یو ګجرنده کې ورکوټې ماشوم ناس دې سره خبرې ترې کو سلام علیکم بچي بچي نام شه دشا شو و بچي مشمل چرته کې راغلې ها مشمل مشمل چرته کې راغلې و دې کاند باندې څه کوي ها ویورز تاسو کتلې شې چې لګي به سین بغاړه باندې مشمل ډېر خسته ونه ماشوم دې د خاصه خاصه کړنی راغون کړی دي اورې خاصه چپل دي زماره په سمېل چپل د ریزر لو شولو زوبه لګی ځم باندې ټرای کوم ویور زما چې کوم خو باندې نه وځي ډېر زیات ورکوټی دي نو ویور زاسه کې چې کوم ډېر زیات خون کی چونګې زمګه غون پروگرام د میوزیم خو له ځل کې سین غاړې ترغللو نو پروگرام چې کوم ډېر ډېر زیات فن کی او د سین چې کوم ډېر زیات یخه هوا م چلیږي وبم ډېر زیات یخی دي نو دلته کې وځه خلکوم دي د سرون خبره ترې کو اور بل داسه چل دی چې خلک د سیرو تفریح لپاره دوه لری لری چې کوم تاسو موږ سره په خبر نه چې کوم دی په الموست 2 غنټو کې چې کوم دی موږ دې ځکه تر رسیدلی شو مردان داسه ماکسیمم 2-3 غنټې زموږ لګیدل شي نو داسې غون چې کوم دی موږ ویزیټ وکړلو اور داسې غون چې موږ ویزیټ وکړلو نو ډېر زیات خوند کوي دلته داسې غون خلک کتل شي چې څنګه چې روزه دا هاستل غون خلک چې کوم دی د کیمرون تختی لګیاري موږ بیا کوشش کوو چې اصل به خبره ترې کو اوبر ډېر زیات یخی دی نو روزم چې کوم دې سي فل الله خاص نه لګي سلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه چلې خیر دی نام سره زما جی اسفندیار نوم دی اسفندیار چې څنګه راغلی زه کوارټر نه راغلی ما جی کوارټر نه بالکل او جی اور څنګه پہله ځل راغلی کوم مخکې راغلی پہله ځل لاله زما ډیر خوښ زما سمرګری خپل کار لاغلی جی جی او غي ما ته دې ډیر تعریف کړو نو زکه دې فوزراله ما خوښ خو دې بل خو پروګرام جوړول نو مې دې هنټ زو جی په مونږ رالو خوښ خا جی صحیح شو له هن بارے کې تاسو نه تعریفونه اوریدل سونه خبرې ما اوریدل یاره هغه روزي نه وای تر دې روزي پورې خو مې ډیر اوریدل خو ما دې خاص کړ دې روزي انتظار ډیر کول زکه چې په دې روزي اکثر د ما چټانی وي خا جی نو دې سره مې دا پروګرام جوړ کړ ډیر په دغه باندې مونږ دې خورالو نو څنګه کې انجوای کوي لګیا یار ډیر ښه انجوای کو ډیر یخې وبد یار بس د ټینګې پکې نیو یا دونه فن کوي په شي کنه اره روزه به کله کې رالې کیږي تا یار روزه خو مې سوسی کې نه خو ان شاء الله بل پروګرام مو بغیر چکل روزه نه بیا به راځو نو خبر برابر سره مو راځو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله یک بار او بار بار ما والا خبر وي نو به ور څنګه شو کې دلته کې د هر انسان خپل باندې کې دي چې د خاص ته دي چې د یخوالي چې کوم دي تعریفونه دي ډیر ځات خاصه کې دي څنګه چې موږ دې ځکه بارے کې ډېر خبره ترې ورته ډېر ځات خاص بارے کې دې ځکه وبو بارے کې سین بغاړې بارے کې نو ویو خدا ځکه چې ګلم په پښتو ری ویزیټ وکړلو نو دا خبره نه ډېر ځات خاص لرلو ډېر ځات خاص ترې نو دلته هم سره بل ملمم راغله دې سره خبره ترې وکړي دا هم سره کاشف الله کاشف الله چې څنګه تعلق ساتي پېښور نه پېښور نه اور څنګه پہله ځل لګی راغلی کنه بس څنګه زما چې دلته راغلی کنه نو څنګه انجوای کوي یار ان شاء الله بم یخی دی او بس ډیر دومره یخی دی چې موږ کله هم بل نه شنو خا اور زما ویور زما کې تونګي څنګه په خبر به کې به خلک چې کوي هغه دې وتاو سم میسج ورکول غواړي چې هغه داسې زګونه ویزیټ کړي داسې لوکل زګونه ویزیټ کړي سپیشلی دا زګي ویزیټ کوي داسې خوندونه واخلي یار بالکل دلم راتل پکار دی او دا بل لګه چې کوم دی اډیم چې کوم دی دغه تم راتک پکار دی ولې ډیر دی او بډیر زیات یخی کنه د نسبت په نور سندونو کنه دا بډیر زیات خسته یخی دی انجویمنت ډیر خسته کی اوګه جی ډیر مننه ویور څنګه چې لګي دا بل بنو دلته کې چې کوم دا پکنیک لپاره کسان ناغلي خلک راغلي دا غوړي روان ډیر زیات دی او هر انسان ډیر زیات خوشاله دی لکه ممسته کې دی مسته کې بول نه چاته بدی روزه کې دا یخي به ملاو شي دا سه خمو سم ملاو شي نو مستي خو بخا مخه ایزه کې ډیر شي خلک به یغي مزوریانه کړي کارونه کړي جابونه به کړي افیسونه کې بستړې مړي ناس وڅر تم تاسو ټایم ملاو شي دا یې زګون ته مست ویزیټ کې سپیشلی دې زګي ته ویزیټ کې تاسو به ډیر زیات خون ملاو شي
ویورز دا نن زنګ پروگرام خوندور شلونه په هاند کې نو هاند ډیر خسته زګیونه زات خوند یو کللو سمره چې موږ خوند راکړو سمره چې موږ مزه واغستل امید لرم تاسو به موږ مر خوند غسی یو مزه غسی ویورز تاسو کې څوک دا زګی ویزیت کول غواړي دا په خبرنه چې کوم دی الموست 120 130 کیلومتر په فاصله کې دی صوابت انسان روس الګ د پوسټ کولای شي هاند میوزیم چرته کې دی دلګ دا سرت لشه هاند میوزیم ویزیت کول شي هاند میوزیم سره سره د سیندا غاړه ویزیت کول شي دې زیات خبر ته فیل کیږي بل موږ خوندور سیلو په سیر کې د موږ په خبر درو وته تاسو چې کوم دیم په لار کې هم څه ځای راغل موږ ته خو ایکسپلور کړل دې سره سره موږ تاسو هاند میوزیم ایکسپلور کړل هاند میوزیم سره سره د سیندا غاړه موږ تاسو ایکسپلور کړل دلګ موږ د خلکو چې کوم سیر ته فیل خلک راغلي دا غوي مستیانه دا غوي ویو څه کوم نو تاسو موږ دلته زیات خلک راځي د خلکو رجحان ډېر زیات دی دې سره سره ویورز چې کوم دی دلګ تاسو زنانو سره مرته شي زنانو بل یو بالکل بیک سایډ دی زنانو بالکل بیل سایډ تل وغیرہ کی سیر تفریقی اور سره سړی او لکان چې کوم دی هغه بیل سایډ دی تاسو زنانو فیملی سره مرته لشي راغی بل بیل سایډ شری نو ویورز څنګه چې روزه دا زموږ باندې دا ټایم لګ روزه ما ته لګ ولنډیږي اور روزه زما ته زما ټیم ته چې کوم دی روزه لګي نو لګوند کې ته کی زوم یم انسان یم اور دا دونه وبچی دا دونه ناس چې انسان زړه کیږي چې ولم به مدل لګیار سا نو ویورز واس دا پروگرام دا خوندور سیلون پروگرام ټیم ختم دل درازي نو ان شاء الله بیا به ملاویږو په نوې هفته کې په نوې خوندونه کې په نوې سیلونو کې په نوې سیلونو کې دا غي پر خپل هوښ ښه خلنه اجازه ورکې خپل ځان خیال ساتي او موږ دعاګانو کې یاد ساتي د الله په امان.